بسم الله الرحمن الرحیم شعیب باجوړے ما د سالار ټی وی کتونکو سلامونه او احترامات چیر دی چې د خدای بدی منافق شي د خدای بدی منافق شي منافق سړی باور نه پرېدم بزلس پین سړی هم حق بدرتا وایم حق بزل نه پرېدم بدری نور شروع نه دی چې کوم د بل زګی فکرونه د دنیا کارم ناورم کوم د بل زګی فکرونه د دنیا کارم ناورم یم په شاعرانو مین سړم خو نه مسې تارم ناورم د انسان د وینو اشتهار ورکه اکثر راضی لری کسړی د اخبارم ناورم د انسان د وینو اشتهار ورکه اکثر راضی لری کسړی د اخبارم ناورم درون سړیم درنې خبرې خو کوم درون سړیم درنې خبرې خو کوم سپکې خبرې د خپل یارم ناورم شاعر اورور چې زوای لک په خیال وایا غلطه شاعری غوري د پلارم ناورم سالار صاحب دغه نظم دی نوې نظم دا بتوی مې چې انسان ډیر قیمتي دی دا منم چې لالچی دی دا نظم د باجوړی دی کله سوچ په خپل گریوانو کې گریوان کې همشتا د ذکر او صفات په قران کې همشتا دې سړی تسپک مګورا د درپشتره تورک مګورا د دخلنه که خیری وزی روح بدی پاغي وزی ورسته بدی پرینی دی او صبر دی شپې وزی هر چاته خواګه کاته لکه د تر ګورم او زه د هر سړی په مخ کې بلا څو ګورم د انسان مخ ته چا په لاسو جوړ لې زور ته سپک نه ګورم سترګې مې ډکې شي اوخکو کې باڼه وخورمه چې توره شپه شي به د یو خبره زړه وخورمه چې ظلم په کشمیر او په افغان کېږي هېڅ نه وایي د انسان قتل سریام کېږي هېڅ نه وایو په توبو مېرې توبې خلاصې پکې د ایمان کېږي هېڅ نه وایو دا د یو بل د سرونو قاتلان دي زه یې وینم سر په ټوله ظالمان دي حیرانېږم د دې نه دي د کم دور انسانان دي چې به یې توره شپه کې لاره څاره د یوې مور هغه بچی یې مړ کو زما د دواڼو سترګو تور هغه لالی یې مړ کو وخت د سړي ډزو کو سړی یې مړ کو دې سریام پانسي کوي دا پردی غم خوښوي امن یې خپو کې راخ کو دا سړی جنګ خوښوي توبه شه بس نوره خطا مه کوه توبه شه بس نوره خطا مه کوه د چا په ویر پورې خندا مه کوه سړی امرې به نور ظلمونه په دنیا مه کوه د خدای نه ویریږه ځان لرې د عذاب ساته د خدای نه ویریږه ځان لرې د عذاب ساته بس بروسه په بره ذات ساته وایي منه زما دا یو خبره یاد ساته دنیا چې کله د دنیا وزي ستاره دې ټول بدن نسا وزي زه تا پیژنم خبرې حق د خولې نه به دې بیا وزي ټوقي دې پرېښودي منم په حقیقت لګې ټوقي دې پرېښودي منم په حقیقت لګې غوږ مې ورته ایښودې ته ټول په آخرت لګې خو خلک شعرونه د دنیا اوري ته شوی باسې ګپ لګې مننه د سالار صاحب په فرمایش باندې دا نظم دی چې یو پیره ریکارډ شوی دی چیرې زه خدای ورکوي پردي کورونه څه لوران کوم زه چې سهار د خپل کور روزم په دې سوچ کې ډوب یم چې نن به څوک خورم او څوک به وژنم چې ماښام شو تیاره ولګېد باران راغی په نظر مې یو ښکلی ځوان راغی چې مې وجو لتې ټکوي په خاورو کې دی خړ شو د وړو کې بچونو مې په خوله کې و چې دی مړ شو څه موده پس په هغه لار راغم یو ماشوم مې په نظر راغی چې مې را جوخ کو مال بچیا څه کې دلته ویلې کاکا پلار ته مې پیزار ویل او دلته چا مړ کو چې کور ته راوړو مور په تندي ښکل کو دې سره مې سترګې ډکې شو سر مې ټوټ کو مال بچیا کور کې مې څه ګزران دی ویلې کاکا زه په دې نه پوهېږم ټوکو ټکالو باندې ښه پوهېږم بیا یتیم بچی قصه صدا سے وکا زه چې کله کور ته لاړ شم مور مې جاړي لاسونه پورته وی ټول او رسکری و کې چې تر اسمانه کې موز پسې د شپې وږي چې خدایا چې خدایا د غزالم څوک دی چې منګه بی ګنا وجنی د خدای نه نه هریږي پر دیره وړي په خندا وجنی د رور او خور نه لري د زناور او لوی د پلار او مور نه لري بچی په سین لو شکور نه لري د تکبر جامه کې ګرځي د تپزمه کې یو شی نخکاری د انسانانو په سرونو خيږي ته سړې ډو سړې نخکاری د کرا پرې او د پاسې دو باندې قسم په خدای د خوزې دو باندې د انسان کړي د زناور دادا او د بینې څخه خبر دی د یتیم بچی سلګۍ نه څخه خبر دی د قبر د گزران نه خبر لوي د پزمه کې ګرځي د اسمان نه خبر لوي دی
دے د قبر د گزران نه خبر لوی د پزمکه ګرځي د اسمان نه خبر لوی د دې دور سندرغاړو سزما پسنه لګی دی پسندرو کی خبرې د مطلب لګی د دې دور سندرغاړو سزما پسنه لګی دی پسندرو کی خبرې د مطلب لګی قصه سړی روګ د بسرا ټوله به سو ګرته وګ نګدی شعیب چې زندگی خدای ورکلی پر دې سرونه چل وران کم زندگی هغه ورکلی پر دې سرونه چل وران کم د یتیم بچی خيري به خپل کور ز خپل وران کم خپل کور ز خپل وران کم مرنه چې ظلمونه نور نشم لیده ایره بمانه دا نظر والا ظلمونه نور نشم لیده ایره بمانه دا نظر والا دلته اکثر د بدو غک کیږي وسمو دویمه خبره په ټوپک کیږي خدای او سړی دا منظر پیدا کی په زورور زورور پیدا کی په زلس پین دی قام له عمر پیدا کی دا چې کوم کیږي په دې کارونو له خفغان وکي چې د خدای نه ویریږي د امن یو اعلان وکي په دې دومره لوی جهان کې داسې کس نشته رب خیره به وکم نور زما وس نشته چې ظلم خډیر کوي د هغه زوري چې چانه حق غواړي درته په بدو ګوري چې وی د کار سړی نو سبا زره وجنی څه په عجیبا څه په عجیبا اونره وجنی سترګې پټي کې پرانا مازیګری وجنی زړونه مډک دی بس نور ورو باندې ملګاوا چې د مړکو یک کندې ته گزار کا خو د تور باندې ملګاوا چې د غریب په کور کې غم وینم چې د انسان د وینو رنگ وینم لکه ګوټو په غره تیرې کم وړې وړې سلګۍ په خپل زړه تیرې کم د چا د بدو تماشا مکوا زما پښتونه وروره بس تا ټوپک او تمانچه مکوا سړاندنیو سپین او سر پیژنو سړاندنیو سپین او سر پیژنو هر سړی ښه پیژنو د غرونو خلک یو خو سپک او درانه پیژنو درد او غم د هر سړي کوم او ګرځم درد او غم د هر سړي کوم او ګرځم د خدای خوښه عاجزي کوم او ګرځم غلی غلی زندگی کوم او ګرځم ګریوان می سری ټیک دی ستنې او تار ته اجت نشته اے مرګ بغاړ راکئ زما سینګار ته اجت نشته یو ورځ به ویني د ظالم د مرۍ پړی بشم یو ورځ به ویني د ظالم د مرۍ پړی بشم شعیب که حق ونه وم په مثال مړی بشم نور به په خوله لاس کېدم غلی بشم مننه سالار صاحب د موټر سایکل نظم دغه دی چې په د دوو ټیرونو سور هلکه په د دوو ټیرونو سور هلکه زاری د پلار او مور هلکه په د مګر زخه په بکې ټول کور هلکه چې په دې سور شه د ځانه زناور جوړ کی ډیر په چوت کې د ځانه غټ قچر جوړ کی د چا بچو کې ځان د خپل سر سوداګر جوړ کی په د تیز رفتار او سفر د خدای اور پورې کا مرې په د سر د خدای اور پورې کا په دې ټر او پر د خدای اور پورې کا لږ سلو کا په اکسلیټر د خدای اور پورې کا لګي سلو کا په اکسلیټر د خدای اور پورې کا نشکی لار کې د سړې هوا هزاری بل د کونډې د بچو په خپور راټول شي د چا کور ته تیلې وو دې کور کې دا یو سړی د کار او تا د کار ملک دې کور کې دا یو سړی د کار او تا د کار ملک بلا ځوانان دی په اتبار ملک چاله دی رور چاله دی پلار ملک وبو بشي بینې ټې دی رااله یار ملک عجیبا اونر دې زده بس انسان رواچو عجیبا اونر دې زده بس انسان رواچو بلا پیغلې د سرتور کې ځوان رواچو د وینو درځانی کله او جام راواچو پټیرونو د خدای تندر د اسمان نه واچو اے پټیرونو د خدای تندر د اسمان نه واچو غټو تاوان نه لري چې لک سوچو کې گریوان نه لري ننو سارمان نه لري به د خپل سر تاوان نه لري انساني مسلمانی د هر سړي څخه کاوه انساني مسلمانی د هر سړي څخه کاوه د بدونو پریشه بس خواګه کاوه چې منی نه خلار شوه بدی ته نسیت پکاوه مننه عجیب مسلمانان دي عجیب مسلمانان دی غسیده لاری پرخی په کګلار روان دی په پیسو باندې دی وجن خود غرض انسانان دی په پیسو ایمان خرڅیږي چې خبر شمه خوشحالی نه کومه خپزه د اختر شمه کې نه مې یوازې په فکرونو باندې سر شمه چې حساب کتاب په میدانی ته بچکه سوال جواب به د خپل رب او د جانانې ته بچکه التبهر سړې د ځانې ته بچکه کده هغه سختونه خبر شو په توبو وسر شي کوم حال درته بیان کو په سجدو بسر شي بیا به راځي کې خپل رب په تور شپو بسر شي حق حیران امدا په کم سوچ کې ګرځيږي انسان ملک د خدای نه نه یریږي توبه او باسه مقدمه په ایمان چې تبا کیږي اچ یو دیوال ته مخبل ته د شاشه هغه زیله بزي ملک تبم لا ایمان تیر خدای له بزي بلا مو دون خلک ګرځي او مول نشو عجیب غونت دنیا د غخل یاران سره شوز مکه ځان تراخ کستانه خزوانانو د شو داسې ځان جوړ کا چې خدای په خپکیږي هغه مکاوا داسې ځان جوړ کا چې خدای په خپکیږي هغه مکاوا
داسې ځان جوړ کړه چې خدای پې خفه کېږي، هغه مه کوه، نشه حرامه ده، نشه مه کوه، چې ایماني نه زما د شعرونو تماشه مه کوه. خو حق وینا او سپینې خبرې په چا سر نه کوي، حق وینا او سپینې خبرې په چا سر نه کوي. دلته سبا او بیګا مرګ د څوک اختر نه کوي، د دنیا په تماشو کې ډوبې ګوري، مرګ د چا خاطر نه کوي. زه اوس هغه نه یم خو په چا ویښه په چا خوب بی، زه اوس هغه نه یم خو په چا ویښه په چا خوب بی، او زه خو بدو ته بد وایم، د هغه هسې سوچ بی، شوی کومړو نصیحتونو به وجلی چرته پروت بی. مننه.